په لاس انجلس کې نږدې 9500 کسان بې کور دي. درې برخې د اوسېدو ځای نه لري او د سړک پر سر خیمه وهلې دي. د هالیوډ د یو شمېر مشهور هنرمندان لخوا د کسان ته د رخصتیو د ورځې خواړه برابر شوي دي. یو کس چې په خوا بې کور و اوس په لاس انجلس کې ځای پیدا کړی دی. یوه خیریه اداره چې دا پروګرام جوړ کړی دی د کسان ته دندې پیدا کوي، صلاح او مشورې ورکوي. تاسو په هغه چې پر سړک په خیمه کې خوب کول سخت کار دی او تشناب هم نشته دی. د لاس انجلس په سکایرو کې کم عاید لرونکو کورنیو سره د کرسمس منزل یو دودیز کار دی. هغه کسان چې په سړک ژوند کوي دا کار ورته سخت دی. مرسته کیږي خو کافی نه ده. سلګونو کسانو سره مرسته کیږي خو په کار ده په زرګونو کسانو ته کورونه ورکړل شي. د بیکوري وضعیت د خرابېدو په لور روان دی. 12% کسان په لاس انجلس کاونټي کې دي. له بده مرغه فکر کوم هر څوک کوښښ کوي خو کافی مناسب ځای نه پیدا کیږي. دا د خراغلاس او د کرسمس څو ساعته خوشحالي ده، خو سخت حقیقت د سړک پر سر هغوی ته انتظار کوي. وحید الله فیضی، د امریکا غږ تلویزیون، واشنگتن.